چې څوک کوم کوتون کوته د ښکارا کوي واضح کوي ورته چې د پاکوالي او د طهارت لپاره صرف او به متعین دي کنه بل چی باندې هم پاکوالي راتلی شي. دا مسأله د فقهای کرامو تر ما بین اختلاف ده. یو قول د اقوال د اهل علم نه دا ده چې هر هغه سیز چې هغه مایع وي او د نجاست لپاره لری کون کوي قالع للنجاست وي پاغه ټولو باندې صفائی راځي، لکه که اوبه وي که داسې نویز وي وغیره وي چې هغه په ګندګۍ باندې واړه او د ګندګۍ هغه هر څه اثر ختم کړي نو دا پاکه شو. دا روایت د امام ابو حنیفه رحمه الله مذهب دی او همدا یو روایت د دا قول د امام مالک رحمه الله هم دی، د امام احمد بن حنبل او قول قدیم د امام شافعي او همدا د امام احمد ابن حنبل رحمه الله قول دی، او دا قول شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله مختاره کړی دی چې دې لپاره چې دی دا هر مایع سیز باندې قالع للنجاست چې وي نو په هغې ټولو باندې چې دی نجاست ختمیږي چې وینځلی شي، مثلا که چای وي که شربت وي که نبیز وي چې په هغې باندې نجاست وینځلی شي او د نجاست اثر ختم شي دا پاک شو. دویم قول د نور باقی علماء کرامو دی هغه وایي چې نه اوبه متعینې دي دپاره د ازالې د نجاست. کوم علما چې دا خبره کوي چې صرف نصر هر مایع باندې نجاست لري کیږي هغې استدلال د دې نه کوي، وایي چې قرآن کریم کې الله رب العالمین چې ویلی دي چې موږ په تاسو باندې دا اسبره نه اوبه نازل کړي دي ماء طهورا، خو د دې معنی دا نه ده چې طهارت یوازې په اوبو کې منحصر دی، نه مقصد د شریعت دا دی چې د دې نجاست دا کم اثر چې دی دا ختم شي ولو که اوبو باندې نه وي. نو چونکې شریعت چې یو تخصیص نه دی کړی بلکې اوبو ته طهور ویلی دي او د دې دا معنی نه ده ګنې چې علاوه د اوبو نه چې دی نور څه شی طهور نه دی. دویم دا دی شریعت د نجاست په لرې کولو باندې حکم کړی دی، امر عام نه دی کړی چې هر شی باید په اوبو باندې لرې شي. دریم شریعت په بعضی امورو کې حکم کړی دی چې نجاست قدر ته لرې شي ولو که په جامداتو باندې لرې شي، لکه په محل د استنجا کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کاڼي لوټي استعمال کړي دي. نبی علیه السلام فرمایي چې ځان سره درې کاڼي ویشتئ په دې باندې ځان پاک کوي، ګوره نجاست هلته اوبه بالکل نشته. دغه رنګې پڼه چې کله ګنده شي شریعت د هغې په باره کې حکم کړی دی په ځمکه باندې مسح کوي او دغه رنګې نور. دا دلیل دی په دې خبره چې اوبه یوازې د نجاست دپاره متعین نه دي بلکې په نورو سیزونو باندې هم نجاست لري. کوم علماء کرام چې وایي چې اوبه متعین دي نو هغې استدلال د هغې نصوصو نه کوي په کومو کې چې د اوبو ذکر دی. اول قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي چې موږ په تاسو باندې د بره نه نازل کړي دي ماء طهورا، شریعت ماء ویلی دي. همدغه رنګې نبی قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي فإن لم تجدوا ماء فتيمموا، که اوبه مو نه موندلې تیمم. دغه رنګې مخکې روایت د اسماء رضی الله عنها کې ذکر شو چې ثم تنزحه بالماء، په اوبو باندې وینځه. شریعت چې دی حکم په اوبو کړی دی. دویم دا دی په دې نبیز او شربت او وغیره دې سیزونو دا اموال دي قیمت لري، نو دې سره سره چې دی دې کې د مال ضیاع راځي او شریعت د مال د ضیاع نه منع کړی ده. نو په دې بنیاد باندې هغې وایي چې اوبه معین دي. خلاصه خبره به دا دی چې حتی الوسه به سړی کوشش کوي چې اوبه استعمال کړي، که یو ځای کې داسې ضرورت پیښ شه چې په هغې کې په اوبه نه پیدا کېدلې او نجاست سره مونځو یا بل داسې عذر پیښ شه، نو په دغه وخت یا اوبو پیدا کول مشکل یا اوبو ته رسیدګي مشکله وه، نو د ضرورت مطابق په دې خبره کې څه ناڅه گنجایش د علماو په اقوالو کې موندل کېږي. مننه شیخ، بارک الله فیک.